جاوید شاه درمان عجز وای دا شعر نه ووایه چې ما چې ویني سر کړي ښکته یو سړی راته ډېر د ملامته یو سړی ما د مینې په دولت کړلو شتمن خو ډېر ټیټو له قامته یو سړی هر سړی د تر مطلبه پورې یار را سره و تر حجته یو سړی او زه له دې وجې نه کلی نه پرېږدم چې راځي به په دې پته یو سړی ما نه د مات زړه تپوسونه کوي دا خلک څومره ګران سوالونه کوي او زه چې ادبار باندې خوړلی یم چا هغه 5 وخته منځونه کوي زما د هر ارمان قاتله جینۍ ناسته د لاس باندې ګلونه کوي او دا په وعدو تړلي شوي خلک څنګه د بل سره ودونه کوي په نوم د بل وي خو مینې وظیفې هم نیسي په محبت کې خلک زنه نیسي خپې هم نیسي او هغه زما د زړه کعبه چې روانه کړې ده چا زه خبر شوی یم هغه سړی روژې هم نیسي هر څه کولی شم خو ستا په بدنامۍ یریږم ما له په خپلې بېوسۍ باندې ارمان ناشي او درمانه کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جینۍ باندې پیریان ناشي چې جیبونو کې پیسې را سره نشته د یارانو رابطې را سره نشته او ښکلي راغلل د نږدې نظر مې کم دی هی قسمته نن چشمې را سره نشته خو ما ته ډېر یاد نه دی ښه نه کوي چې ما سره د روانه د دغې دنیا د محبت په سر ودانه د دغې او زړه ښکته پورته مه کوه زما بشي ته خبره مې د خدای سره روانه ده دغې یوازې بستو ما نشي لاس ونیسه زما یوازې د ژوند لاره به لا ګرانه ده دغې او خبره چې نن سپینه شي لاس کېږده په قرآن چې پاتې له درمان نه ده کستانه ده دغې تا ته به لفظونو کې غم سن بیانوي سړی تا پسې خفه نه مړه تا پسې خمري سړی تا پسې به تیر شي زایدان د ایمانونو نه تا پسې خو نیم موس کې سلام راګرځوي سړی او تا پسې په غرونو کې مشکلې لارې سمانه تا پسې کشي پولي سرات به هم وهي سړی مزه یاره زه د زړه بیمار یم راوګرځه تا پسې به مړ په انتظار یم راوګرځه الفراق اشد من الموت یاره بغیر لتا زه به په جنت کې هم په دار یم راوګرځه دا ځلې کوړنګ شوم نو بیرته به آباد نشم زه د باجوړ د سیمې ښار یم راوګرځه زه د ګڼو خویندو یک یو ورور یم رامات پشم ټول کور کې دا یو سړی د کار یم راوګرځه خوند کړي د جنت سفر بېشکه خو ته تېر وتې زه په ثوابۍ کې د انبار یم راوګرځه زه عرفان ته به دغه شعر ډالۍ کومه چې دروازې سره تر غاړې دروازې ته د چا په غم کې جاړې دروازې برابر د یم په غم باندې شریک روان کنډر باندې ولاړې دروازې او هغه څه چې غم هم د مرور داسې یمه لکه شاړې دروازې او زه د کور یمه پردې پورې حیران ته درمانه رانه غواړې دروازې د سیو د طرف نه د امان ته دغه شعرونه ډالۍ وي چې محبت هم د دې ښکلو په پیسو دی دا زمونږ تندی په کاڼو د ویشتو دی او خدای پاکه دوران زر تېر کړي د ښکلو حال زمونږ د خوارانو د کتو دی